اللوب ده المشهر حشمت الله شهيدي بان ننو رزنيو كشتا دي كابتاني يا دي مشهر تو حقا كواليتي هم بكشتا دي افغانستان دي كركت لوبغاڑی په تجارتی لیگونو کې لوبيږي او تر ډیره غته ډیره پاملرنه کړی ده دی کرکټ ورسره کیږي دوی له کرکټ سره سريخ پاتې کیږي او مالی ګټي هم دوی ته لري والد دوه پاسپورتونه لکان ته اجازه ورکوي چې کرکټ ولوبي من اجازه نه درته ورکړې یا من دغه نه د کړلو لوبغاړو خپل کې یو پاسپورت به جوړ کړي خو هغه به من پیدا کړ راشد خان او د نبی خبره ته راغله راشد خان تر اوسه پر نه راغله راشد خو دوم رډیر مصروف دی چې هغه شاید کور ته دونه وخت نشي ورکولای چې خپل فامیل ته وخت ورکړي نن دغه لیگ د سبا هغه لیگ دی د افغانستان د کرکټ بورډ له عمومي رئیس میرویس اشرف سره ځانګړې مرکه سبا شپه شپږ نیمې بجې